اوبو باندې ختیریږي دځي کوم بسار چګار راغلو خان اولټي غونډي دي سړی راشي نه اولټي دي نه خو ولا کوم ریاکشن وي هغه سي پیلي وشي لڑی لڑے مڑے رو آتی بھی خبر کے تھوڑا دوری تھی نا بنڈی والا کیوں بنڈی والا خراب بھی ہوگی ہو گیا نا